إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أما بعد. زنگا مخ کے درس کی دہا غڑا چاغا اللہ ور کی یرا چوری د چانا داغا چانا چاغا مومنان دی، ذکر مشرکانو د کافر پڑھن کی اللہ رب العالمین د مومنانو د موحدینو ناغیتا یرا چی کلچی ماتا استویل یو موحد مشرک او بدعتی سره مناظرۍ یا چرته مقابله وي، الله له پړونو کې یار اچوي، ځکه چې هغه سره څه دلیل نشته. کله چې انسان بې دلیل لګي نو هغه سره یار چې هلک اوس به اوس پړکیږم، اوس به شرمیږم، زما د شرم نصیب راغلی دی. اوس نن چې کوم بیان دی د هغه اړه صفت چې هغې ته مشمئز ویلی کیږي، کله چې انسان موحد بنده یو علاقې ته لاړو، هغه ځای کې بیان کوي خو لیکن دغه علاقه کې داسې خلک دی چې هغې چغه د هغې مدد او د هغې فریاد د هغې توکل د هغې نظر د هغې منښتې هغه د الله په نوم باندې نه وي، هغه د بل چا په نوم باندې، او بس ځان لوي یو مقرب جوړ کړی چې دا زونږه ډېر یو مقرب شخص دی چې مونږ دته وایو دی الله ته وي، بس چې دې ته نږدې نو ته الله ته هم نږدې. کله چې داسې علاقه کې بیان کړي نو هغې باندې بد لګېږي، اوړونه ورسره تنګیږي، دړونه داسې سخت تنګ شي، ځکه چې د هغې په باطل الهو باندې رد کیږي. موحد به څه بیان کوي؟ دا بیان به کوي چې ګوره تاسو هر مانځه کې وایه داسې چې ایاک نعبد و ایاک نستعین، یا الله مونږ ستا بندګي او ستا نه مدد غواړو. نو چې مانځه کې وایه او ځان دې پوه کړ دی ورباندې، او دا توحید مسله تا خلکو ته بیان کړله، هغه خلکو باندې چې هغه هغې ځان ته هغه نسبت کوي چې خلکو ته بیانوي چې مونږ ګوره الله ته ډېر نږدې خلک یي، مونږ د الله اولیا یي، مونږ په غیبو باندې پوهیږو، مونږ ته ستاسو مسایل معلوم دي، مونږ ته ستاسو حاجتونه معلوم دي. نو چې کله ته بیان کړې نو د هغې په الهو باندې د هغې په عقیدو باندې رد دی، نو سینې بیا سختې تنګېږي، هلک وایي داسې مصیبت جوړ شوی دی. بیا خلک خو کې نفرت پیدا کړي، هلک وایي د فلانکې ملا چې راغلی دی د دې سره زون کلي کې اختلاف راغو، خلک دو ډلې شروع مسلې کې چې کوم دی هغه اختلاف راغو. د داسې خلکو وي دړه د کلي نه لري کول پکار دي، ویستل پکار دي، ځکه چې خلکو کې ټول راغی جوړ نه راځي. کله چې یو ملګری کار کوي توحید بیانوي نو خلک به دو فرقې جوړیږي، خلکو کې به اختلاف راځي ضرور. هلک وي ګوره دا مسله چې دا زموږ دا مولوی صاحب چې اوس کوم مسله کوي، هلک وي دا مسله برحقه ده، او دا مسله زونګه ذهن منی اړه تب دا مسله کوزیږي. خو دا بل مولوی صاحب چې کوم مسلې مخکې کړي دي دا خو مړه ټول د مخلوق سره تعلق ساتي، او دا نوی مولوی صاحب چې راغلی دی دا خو داسې خبرې کوي چې دې تعلق دار دا رب سره دی چې کوم رب نه مونږ غواړو، او دا زوړ مولوی صاحب داسې مسلې مونږ ته کوي چې بس مونږ د هغې ته سر ښکته کوو، د هغې نه غواړو، هغه ته وسیله کوو. نو د دغې خلکو پیرانو هغه خلک چې خلک یې ځان دپاره تابع کړي دي
داغي سینه تنگی شي هغه برداشت نشي کولی نو دغه غړونو والا بیا سخت تنگ شي داسې مسئله اوري دغه غړ ته ویل کېږي مشمئز بس هغه حق سینه او ته تنگ شي دغه غړې تنگ شي مسئله نشي برداشت کولی ذکر قرآن کریم کلا فرمایي وإذا ذكر الله وحده اشمعزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة كل چه الله رب العالمين پا توحيد سر یاد کرشي اغه رب چه يو رب ديوتي یاد كي چه داوي چه زما دا سي رب دي چه خالق تي و رازق تي و مالك تي دا ديوي او بيا دو سر داوي چه اغه رب دي چه زد اغه بندگي كوم سجده آغا تلو گو مدد آغا نغوارم یا علی مدد نویم یا پیر بابا نویم یا منخت دبل چاپنوم نکوم دا من دانی زیمواری والا منم دا طول قصی چی دی سمر عبادات تی اقا خپل رب دا پارا چی آغا یو رب دا آغا دا پارا خاص کوم نو بیاسوی اشمعزت قلوب الذین لا یؤمنون بالآخره د دې خلکو سینې بیا تنگ شي اشمعزت تنگ شي سخت تنگ شي سشه تنگ شي دا غیړونه تنگ شي زکه تنگیږي زکه چې هغې په الله باندې ایمان نشته او نه په ورځ د آخرت باندې ایمان شته کله چې دا سینې تنگیږي په دې وجه باندې چې د هغې په الله ایمان نشته په ورځ د قیامت ایمان نشته نو چې کله ایمان نشته نو ځکه سینې تنگیږي د دې وجه نه الله رب العالمین نه مونږه دا سوال کوو الله نه دا مدد غواړو چې الله رب العالمینه ته مونږ له توفیق راکې چې ستا وحدانیت بیان کو ستا الوحیت بیان کو ستا ربوبیت بیان کو او اسماء او صفات بیان کو خلکو ته دا حق ورسیږي والله نن سبا خلق په داسې مصیبتونو کې اخته شي دي چې څوک د غواګانو بندگی کوي څوک د قبرونو بندگی کوي څوک د ورو بندگی کوي او څوک د خاور د قبر خاورې خوري څوک کاڼي په ځان باندې راکاږي څوک د قبر په نوم باندې لرګي ا قرباني کوي څوک چرګان اللهي څوک مالونه اللهي د هر وس مطابق هغه انسان هغه د الله په نوم نه سوا د بل په نوم باندې هغه منښتې کوي نو چې کله ته په دې باندې رد کې او ته بیان کې زموږ یو علاقه کې یو زیارت و ماشومانو مونږ ته پته نه لګېده چې څوک به تېرېدل نو کاڼی به راخېسته او هغې ته چې کوم دی غزارولو به چېرته ستا په نوم باندې شو دا دنیا لرګو بی او پیټه به جوړ شي او بیا به د خلکو عقیده دا جوړه شي چې د لرګي اخستل یا د دې نه دغه لرګي استعمالول که دا دغه ګورکټ به در باندې شپې اوړي داسې قبرونه چې خلکو به هغې له ورتل چېره د چا په خپو باندې باد وي دردونه وي دغه له ورشي هغه کاڼي راواخلي هغه په ځان وم هغه چې کوم دی هغه مالش کې ورباندې هغه ورباندې مسه کې او دا به ټیک شي الله اکبر نو چې یو انسان عقل د انسان عقیده د انسان مزاج د انسان اړو دې ته مایله شو نو دا انسان په داسې بیماری اخته دی چې هغه جوړېدو ته او دغه شان د هغې اصلاح ته ضرورت دی الله رب العالمین مله توفیق راکې چې مونږ د الله وحدانیت بیان کو الله مونږ توفیق راکې چې د حق ورسو الله رب العالمین زونږ درسونه دا کلمات دا بیانونه د خپل خالص رضا د پاره وګرځي واخر دعوانه ان الحمد لله رب العالمین والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.